ګرمي سره څنګه یاستې؟ ګرمي خو مم لیدلې خصوصا په دې 12 اوه بجه یا داسې وختو کې چې لمر بیخي هغه سر ته نږدې څومره ګرمي وي. موږ تاسو خو خصوصا ما دا کاټن کالي اغوستي دي چې لږ پکې مزل وکړم خولې مې بهر ته راووځي. څه فکر کوئ هغه خویندې چې د الله له ویرې تک تور حجاب اچولی د الله له ویرې مکمل ځان په دې پردو کې راته کړي وي. زه ښه پوهېږم چې دوی به پکې زړونه تنګ وي. زه ښه په دې پوهېږم چې د دې نه باندې سخته بیخي وینه، خو دا یوازې هدف د دې خویندو څه دی چې الله ماته حکم کړی چې ته ځان پرده کې که. نو څه فکر کوي چې یو خور دومره سختي د الله د ویرې د الله د حکم په منلو خاطر باندې په ځان تېروي، نو الله به دې د جنت نه ورکوي، الله به د دې څخه راضي نه وي. مطمئن یم چې الله به انشاءالله ترې راضي وي. خورې همدا اوسه د جنت مبارک شه. فقط چې څه الله حکم کړی هغه حکم ته تابعدار یې او تابعداره اوسه. باوري یم چې الله به دې په همدغه ټکي باندې بخي. ویډیو در سره شریکه کړي تر څو پورې ټولو خویندو ته ورسېږي. الله مو خوشحاله لره. السلام علیکم ورحمت الله. ته چې ما ګوره شاید یا پلار یې او یا هم مور یې او ته به د اولادونو خاوند دی، غواړې اولادونه دې په داسې شکل کې وګورې چې په آینده کې ستا تابعدار وي. خصوصا هغه خویندې ورونو ته زما دا درخواست دی چې څوک په خارج کې ژوند کوي، که غواړې اولادونه دې په اسلامي روحیه باندې سنبال ووینې، غواړې اولادونه دې آینده کې ستا تابعدار وروزل شي، نو چې کوم ویب سایټ درته ښکاري په ده باندې کلیک کړه، ځان دې راجستر کړه او په قرآن کور اکاډمي کې د اولادونه په آینده کې همداسې وګوره.